السلام علیکم دوستانو، د نن ورځې دوه تازه ډیر بد خبرونه. طالبانو له حرق څخه ملي بیرغ ښکته کړی دی. په ټولنیزو رسنیو کې یو شمېر عکسونه لاس په لاس کېږي چې پکې ښودل سوي دي طالبانو د ولسمشرۍ ماڼۍ څخه بیرغ ښکته کړی دی. دې چارې په ټولنیزو رسنیو کې د خلکو احساسات او غوسې راپارولې دي. دوی وایي ملي بیرغ چې په هیڅ ګوند پورې تړاو نه لري د ټولو افغانانو دی. تر دې وړاندې طالب چارواکو ویلي وو چې هیڅوک حق نه لري چې ملي ارزښتونو ته تاوان ورسوي او ملي بیرغ ښکته کړي. بلخوا په روزګان کې د ملي شخصیتونو د انځورونو پاکول د خلکو غوسه راپارولې ده. د روزګان د اطلاعات او کلتور ریاست د دغه ولایت پر ځینو دیوالونو د پخواني ولسمشرانو او ملي شخصیتونو انځورونه پاک کړي دي، خو دغه کار بیا د خلکو غوسه راپارولې ده. شاوخوا یو کال وړاندې د روزګان د اطلاعات او کلتور ریاست له لورې د دغه ریاست پر دیوالونو د احمدشاه بابا، میرویس نیکه، غازي امان الله خان، امیر عبدالرحمن خان، علي حضرت، ظاهر شاه، سردار داود خان، رحمان بابا او ګڼ شمېر نورو کسانو انځورونه رسامي سول او ترڅنګ د دغو کسانو اړوند لنډ معلومات هم ولیکل سول. خو تېره ورځ دغه انځورونه پاک سوي دي. د ځوانانو او مدني فعالانو یې سخته غوسه راپارولې ده. دوی وایي چې له دیوال څخه د ملي شخصیتونو د انځورونو پاکول سخت خفه او غوسه کړي دي. په دې اړه د روزګان د اطلاعات او فرهنګ ریاست د تاریخي ابداتو مسؤل غلام نبي الفت په ژواک ته وویل چې دغه انځورونه په ناسم ځای کې رسم سوي وو، نو ځکه مو پاک کړي دي. دی وایي کله چې مو لمونځ کاوه د سلام ګرځولو پر مهال مو سترګې پرې لګېدلې، نو ځای مناسب نه و، ځکه مو پاک کړي دي. نوموړی زیاتوي چې ډیر ژر به دغه انځورونه بیرته په یو مناسب ځای کې رسم سي. د یادونې وړ ده چې د پخواني حکومت له پرځېدو وروسته په ځینو ولایتونو کې هم د یو شمېر کسانو رسم سوي عکسونه یا پاک سوي دي یا هم څیرل سوي دي.